Assalamu alaikum dear friend. نن به مونږه جیومټري بالکل د بیسیک نه سٹارټ کوو او ورو ورو به ورپسې داسې ایڈوانس سایډ ته ځو. بالکل آسان الفاظو کې نو ګوره بالکل د بیسیک نه مونږ سٹارټ اخلو جیومټري ډیفینیشن نه چې جیومټري ډیفینیشن مونږ سره څه دی. نو ډیفینیشن ما دا ځای لیکلی دی چې جیومټري از د برانچ اف میتھمیټکس دا د میثسو یو برانچ دی that study point چې په دې کې موږ څه سټډي کوو point line angle shape size position and space etc. په دې کې موږ دا ټول سيزونه څه کوو سټډي کوو او دا به وروسته موږ 1 by 1 ایکسپلین کوو مو سره د ټایپس. اوس جیومټري چې کوم لفظ دی نو هغه موږ سره د دوه گریک لیټر د کمبینیشن نه جوړ دی. یو موږ سره څه دی یو جیو دی او بل موږ سره دی میټران. د جیو مطلب دا دی ارث مطلب ځمکه and metron mean measurement او د metron مطلب دی measurement یا measurement پیمایش ته وي. نو د دې جیومټري د کوم دوه گریک ورډ چې د کمبینیشن نه جوړ دی نو د خبرې مطلب دا شو چې د جیومټري چې کوم د دې لفظ معنی ده نو دا غي معنی د په انګلیش کې د measurement of earth یا د measurement of earth چې په دې کې موږ څه کوو د ځمکې پیمایش کوو. مطلب دا دی اوس په جیومټري کې موږ صرف د ځمکې پیمایش نه کوو بلکې د دې هنور موږ سره په ریل لایف کې بلاشي اپلیکیشن دي چې په هغه کې ما یو څو تاسو ته لیکلي دي. کنسټرکشن اینڈ آرکیټیکچر څه مطلب دا چې په دې کې موږ ډیزاین هاوسز کورونه ډیزاین کوو بریجز پلونه دغه شان روډونه سړکونه اینڈ بلډینګ او بلډینګونه. دے کیلکولیټ انګل هایټ اینڈ ایریا to make structure strong and balanced. موږ څه کوو په جیومټري کې موږ ډیزاینینګ کوو د کورونو دغه شان د پلونو دغه شان د روډونو او دغه شان د بلډینګز. په دې کې موږ کیلکولیټ کوو څه انګلز هایټ او ایریا to make. اوس دا موږ ولې کیلکولیټ کوو د دې لپاره کیلکولیټ کوو to make structure strong and balanced چې موږ کوم دا سټرکچر جوړو کوم پل جوړو کوم بلډینګ جوړو کوم روډ جوړو چې دا موږ سره مضبوطی او په بیلنس باندې. مطلب دا دی چې موږ سره یا په یو پل باندې لږه ونته اوبه راشي او پل کینه نه یا اونه ورځي یا دغسې موږ یو بلډینګ جوړ کړي یو کور جوړ کړي او په هغې باندې لږه ونته زول راشي یا ارت کویک راشي زلزله او هغې سره څه کېږي مضبوطي او ورځېږي نه. دغه شان انجینیرینګ کې یوز کېږي. انجینیر یوز جیومټري ټو ډیزاین ماشین. انجینران چې کوم دي هغه جیومټري یوز کوي د دې لپاره چې هغه سره مختلف قسم ماشينان به تاسو لیدلي ماشينري به تاسو لیدلي چې هغه په مختلف شکلونو باندې سکړي ډیزاین کړي نو دا د جیومټري په مدد سره. دا شان هغه چې کوم کارز کوم موټر جوړي یا کوم ګاډي جوړي واړه ګاډي غټ ګاډي تاسو دا غي ډیزاینونه لیدلي سپکه څومره خپل ډیزاینونه نو دا انجینیر چې کوم دی د جیومټري په مدد سره جوړي. د دې نه علاوه The cars na ilawa airplanes show and different tool with accurate shape and measurement. دغه شان ایروپلین چې کوم دی ایرپلینز چې کوم دی هغه موږ سره سکی انجینیر جوړي د دې لپاره هغه ډیفرنٹ ډیزاینونه چې کوم دی هغه سجست کوي او جیومټري په هغه ځای کې موږ سره سکی یوز کوي. دغه شان کمپیوټر گرافکس اینڈ گیمز په کمپیوټر گرافکس اینڈ گیمز کې موږ سره جیومټري یوز کیږي. ویډیو گیمز اینڈ 3D موویز ایکسټرا دغه شان ویډیوز گیم به تاسو لیدلی یا 3D موویز به تاسو کتلی چې په هغې کې هم موږ سره جیومټري یوز شوې ده. تاسو په دغسې څه ګیمونه کتلي لکه فری فایر شو پبجي شو دغه شان نور بلا شی ګیمونه دي چې په هغې کې یا تاسو به 3D موویز کتلي چې په هغې کې به تاسو لیدلي چې په هغې کې هغه کوم کرکټر چې کوم دی هغه کوم موومنټ کوي یا د هغه چې کوم شیپ د انجینیرز ډیزاین کړي نو تاسو به وایئ چې بالکل دا ریل دی خو چونکې هغه ریل نه وي نو په هغې کې موږ سره جیومټري یوز کېږي. د دې نه علاوه موږ سره سپورټس کې چې کوم دی جیومټري یوز کېږي. د سپورټس چې څومره ګراونډونه ډیزاین کېږي یا هغه ګیمونه چې په هغې کې بالونه وي هغه ډیزاین کېږي یا د سپورټس چې کوم څومره سامان موږ سره. مطلب دا دی چې سپورټس کې موږ د ګراوند نه راواخلو تر سپورټس تر سامانه پورې څومره چې موږ سره دا هر څه موږ وینو نو په دې کې موږ سره جیومټري یوز شوې ده. دا د جیومټري نه بغیر پاسبل نه دي. که دغه شان تاسو د فوټبال په ګراوند باندې سوچ وکړئ دغه شان تاسو د باسکټبال په ګراوند د والیبال دغه شان د کرکټ په ګراوند باندې نو دا ټول د جیومټري په مدد سره ډیزاین کړي شوي. دغه شان چې تاسو د دې څومره بالونه ووینئ نو هغه هم ټول د جیومټري په مدد سره ډیزاین کړي شوي دي. دغه شان د دې نه علاوه که تاسو د دې سپورټس څومره سپورټس دي او د هغې تاسو سامان ووینئ مطلب د هغې چې کوم تاسو سره سپورټس ګیر دي نو هغه هم ټول د جیومټري په مدد سره ډیزاین کړي شوي.
دا شان میپس اینڈ نیویګیشن کې موږ سره جیومټري یوز شوی سمرم چې موږ سره میپس دي یا موږ سره سمرم جی پی ایس سیستم دی مطلب تاسو ګوګل میپ کولو کې او تاسو وایي چې موږ د ثوابین اسلام آباد ته ځو یا د ثوابین پېښور ته ځو موږ به په څومره ټایم کې ورسو او موږ سره دا ټول ډیسټنس به څومره نو دغه ځای کې تاسو سره جیومټري یوز کیږي بیا تاسو د هغې دپاره یو ښه ډایرکشن سوچ کوئ نو هغه ډایرکشن هم تاسو له باقاعده هغې درکوي چې تاسو په دې سایډ باندې ځئ ټایم په ټایم تاسو له انفارمیشن درکوي دغه شان که موږ وګورو نو هغه تاسو د روټس باره کې هم خبره کوي چې تاسو په کومه لار ستاسو دپاره بیسټ مطلب دوه لارې تاسو سره تاسو ته وایي چې په دې مه ځئ په دې لاړ شئ مخکې نه تاسو ته ووایي چې په دغې باندې کیدی شي کنسټرکشن شروع دی یا درته وایي چې په دغې باندې ټریفک دی نو دا هم ټول موږ سره د جیومټري یوزز دي دلته کې دغه شان پیشن ډیزاینینګ کې موږ سره کلاس راځي څومره موږ کپړې موږ څنګه ټیلر ته لاړ شو نو زموږ نه کچ واخلي دا هم د جیومټري یوزز دی بیا هغه د جیومټري په مدد سره هغه څه کوي کټ کوي او بیا موږ له کپړې تیاری دغه شان څومره بکسز چې دي څومره تاسو د ډبې وینئ د هر یو څیز ځان ځان له ډبې نو دا ډبې هم د جیومټري په مدد سره ډیزاین کړي شوي دغه شان څومره بوتلې تاسو وینئ د کول ډرنکس بوتلې شوې یا دغه شان د دوايانو بوتلې شوې دا هم ټول د جیومټري په مدد سره ډیزاین کړي شوي او د دې نه علاوه فرنیچر ډیزاینینګ څومره چې موږ سره د فرنیچر سامان دی نو که په هغې په یو دغه باندې موږ سوچ وکړو نو هغه هم ټول د جیومټري په مدد سره ډیزاین کړي شوي د دې نه علاوه سمپل به زه دا ووایم تاسو که وګورئ نو په دنیا کې یو څیز هم داسې نشته چې د هغې شیپ نشته او د شیپ تعلق چې کوم دی هغه جیومټري سره دی نو مطلب د دې خبرې دا دی چې په دنیا کې څومره هم څیزونه دي نو په دې کې خامخا چېرته ناچېرته د جیومټري یوز شته ټیک ده اوس د دې خو نور هم بلاش اپلیکیشن دي خو موږ ته صرف دا یو څو بیان اوس موږ خبره کوو فادر اف جیومټري چې فادر اف جیومټري موږ سره څوک و نو فادر اف جیومټري چې کوم دی هغه موږ سره یوکلیډ و دا یو ګریک میتھمیټیشن و دی په 300 BC خواوشا کې دی ژوندی او د یو کتاب و چې د هغې نوم و ایلیمنټس په هغې کې د جیومټري باره کې ډېر ښه معلومات ورکړي دي او ډېر کار یې په جیومټري باندې کړی دی نن سبا موسټ اف د بیسک جیومټري چې کوم موږ په سکولونو کې وایو مطلب پوینټ شو لاین شو ټراینګل شو ریکټینګل شو سکویر شو رومبه شو کایټ شو دغه شان سرکل شو ایکسپټرا دا څومره بیسک جیومټري چې نن سبا موږ په سکولونو کې وایو نو دا د یوکلیډ په هغه کار باندې څه ده بیس ده مطلب په دې باندې یوکلیډ کار کړی ځکه دته فادر اف جیومټري هم وایي چې په جیومټري باندې د ټولو نه سیوا کار یوکلیډ کړی دغه شان ورپسې چې اوس زموږ کوم ټاپک دی هغه پوینټ دی پوینټ به واخلو جیومټري کې ډیفینیشن د جیومټري د لفظ په مطلب باندې موږ پوه شو د جیومټري اپلیکیشن موږ وپېژندو فادر اف جیومټري موږ وپېژندو نو اوس لومبنی چې کوم ټاپک دی په جیومټري کې هغه دی پوینټ به وایو چې پوینټ څه ته وایي بیا کولینیر پوینټ څه ته وایي نان کولینیر پوینټ څه ته وایي دغه شان انټیریر پوینټ څه ته وایي ایکسټیریر پوینټ څه ته وایي کوپلینر پوینټ څه ته وایي او نان کوپلینر پوینټ څه ته وایي دې سره سنګل پوینټ څه ته وایي نو دا به موږ اوس سټیپ بای سټیپ وایو